کور کې مې څه شی نشته او پلار مې مړ شوی دی. کور کې څه شی هم نشته. زما ورور اوس ډوډۍ راوړي پکې او مور مې اوبه اچوي موږ له راکوي. اوس ژمی را روان دی څه شی هم نشته، نه جمپرې دي نه خپې کې چپړې هم دي. دا لاسونه هم چاودېدلي دي، دومره موږ سره پیسې نشته چې موږ واسلین والو. هېڅ شی هم نشته، نه اوړه دی نه چای دی. وچه ډوډۍ ډېر چې ماشومانان وږي شو ورته ویې وچه ډوډۍ ټکوو بیا راوړو د همسایه نه غواړو وچه ډوډۍ راکوي ټکوو بیا دا ماشومانان ته ورکوو. السلام علیکم. قدرمندو، خیوي ولسوالۍ اسلامپور ته راغلی یم. یو داسې دردونکی کورنۍ خدمت ته راغلی یم چې دغه خویندې کونډې دي او په کور کې څو ورځې کېږي چې خوراک لپاره څه نشته، او تر څنګ هغه نیکۍ تاسې ګورئ هغه فلجوالی. دی به د کور لپاره 1 روپۍ 2 روپۍ نفقۍ پیدا کولو، هغه بیچاره فلجوالی. او تر څنګ دغه ماشومان ګوري، دغه ګلالي، دغه ښایسته ماشومان دغه ټول یتیم دي. خورکۍ که تاسې خپل مشکل مونږ ته ووایي. زموږ کور کې 2 ورځې اوړه نه وي، میاشت غوړه نه وي، بوره نه وي، همداسې به حیرانه محتاجه ناست وي. او ورشئ زموږ کوټه وګورئ چې څنګه څه حالات دی، او غریبي دی ډېر، او ګټل والا څوک نشته. ګټې څوک نشته. او الله. خورکۍ تاسې څه مشکل لري؟ زمونږ هم همداسې حالات دی، خراب حالات دی. زمونږ هم څوک ګټل والا نشته. دغه کوټه دی زمونږ وګورئ، بچي هم همداسې بې کالي بې جامې جمپرې نشته، یخې راغلی دی، هېڅ شی هم نه لرو کور کې. سودا خو بیخي نشته، هغه دی پتیله مې خیر دی خالي یې خیر، هېڅ شی هم نشته، نه اوړه دی نه چای دی. وچه ډوډۍ ډېر چې ماشومانان وږي شو ورته ویې وچه ډوډۍ ټکوو بیا راوړو د همسایه نه غواړو وچه ډوډۍ راکوي ټکوو بیا دا ماشومانان ته ورکوو. الله. وچه ډوډۍ خوري. وچه ډوډۍ خورو. او ژمی د دې خپو کې چپړې کې هم نشته. وګوره خپو دې د دې هم نشته، هغه یې نشته. قدرمندو، کالي نه وګورئ، یعنې سخت ژمی دی او د ګلالي ماشومانو په خپو کې ګورئ چپلک دې نشته دی، او تر څنګ د کالو حالات هم ګورئ چې یعنې جامپرې تر اوسه پورې دیو نه دي اخیستي. کور کې مې څه شی نشته او پلار مې مړ شوی دی. کور کې څه شی هم نشته. زما ورور اوس ډوډۍ راوړي پکې او مور مې اوبه اچوي موږ له راکوي. اوس ژمی را روان دی څه شی هم نشته، نه جمپرې دي نه خپې کې چپړې هم دي. دا لاسونه هم چاودېدلي دي، دومره موږ سره پیسې نشته چې موږ واسلین والو. موږ سره دومره پیسې نشته چې چای واخلو، نه م چای لیدلی نه م بوره لیدلی دی، موږ سره څه شی هم نشته. قدرمندو، واقعا همدغسې ده. دغه اطاقونه ګوري چې دیو بار بار ماته د اطاق ذکر کوي، وایي زموږ کوټه وګوره، اطاق وګوره. نو دغه اطاق وګورئ په دغې ژمي کې لیدونکو ته بار نه ښیوه چې فرش نه لري. دا ګورئ دا فرش نه لري. نو قدرمندو، دغه زما کوشش دی چې زه ولسوالۍ په ولسوالۍ سیمه په سیمه چې دغسې اړمن کورنۍ څوک ادرس راکړي، نور انشاءالله خدمت ته یې ځان را رسوم او یو څه خوراکي توکو مرسته ترسره کوم. او قدرمندو، په هیوادوالو غږ کوم چې سخت ژمی دی او په دې کمپین کې موږ سره شریک شئ چې دغې ګلالي ماشومانو ته کم څه کم هغه جامپرې واخلو. د خوراکي توکي موږ ورکوو، خو دغه د جامپرو مرسته تر اوسه پورې موږ سره نه دی شوی او موږ سره نشته دی. خوراکي توکي شته، خوراکي توکي به ورکوو. د جامپرو د بوټانو په اړه موږ سره مرسته ترسره کوي. بچا اوس به راشي تاسو زه خوراکي توکي در کوم. بچا ښه دغه هلکان دې راشي، بچا جینکیان دې پاتې شي انشاءالله. ستاسو 2 میاشتې بس دي، بس دی. خوشحاله ستئ؟ دا بچا وهلې ماغه د کیک دی، دا وهله. تاسو ډېر خوښ شي. دا ویسته بچا. قدرمندو، دغه مرسته د حاجي بابا هډوال شرکت رئیس الحاج عبدالرحمن هډوال صاحب لخوا ترسره کیږي چې د 2050 روپو سودا ده. لاسونه خورکۍ جګ کوي. دغې حاجي صاحب ته دعاګانې وکړئ.